د دې تر څنګ دا ونه سند انتخاباتو د خپلوا کمیسیون مشر احمد یوسف نورستانی واید ورسي جرګې د انتخاباتو ځنډول د انتخاباتي قانون خلاف کار دی او ټاکنې باید په خپل ټاکلي وخت تر سره شي خو اجرایه رئیس عبد الله عبد الله ویلی تر سوچ په انتخاباتي بهیر کې اصلاحات نوي راوړي راوستل شي دا ټاکنې به هم تر سره نشي په دې اړه به ورستي تصمیم تاسو داول راوسل شي او د اصلاحاتو چاره چیرې رسیدلې دي د خبراونې لا ميل ما خغلی عبدالرحمن هوتکی صاحب سره خبروتونکي ده کابل پاستودیو کې موږ سره مل دي هوتکی صاحب ستوري مشه دي د مینه چ موږ سره مالیا صحب خبرونه کې اول ک ما ته وایي چې د انتخابات او پسیستم کې د اصلاحاتو دراوستو بهر کوم ځای ته رسیدلې دي دا اوس څو وخت به په دې اړه عملان کار پیل شي سي ا تاسو نه هم نه نه ولر ختاسته او محترم لیډونکو ته سلامونه وړاندې کوم دا سي دي انتخاباتي اصلاحات او پرابطه کم کمیسیون دي افغانستان دي جمهور رئیس آ آ آ دو فرمان په توشیکې دو کې را مست شوای د تر اوسه پورې خبرکار عمل نه دې شروع کړی او د دې کمیسیون کړه هم نه یم تر اوسه پورې دقیق معلومات هم وجود نه لري سي وکوم حالت کې د ویډیو څنګه بخښل کارونه مخکتبه د راپورټونو پر بنسټ داسې ولکي چې د ولسمشر او اجرایه رئیس ترمنځ د اختلافات یو مهم ټکی د ټاکني سیستم د اصلاح لپاره چولشي위원회 ورته ټاکی د کمیسيون د غړو او رئیس ټاکل دی چې د راپورټونو په بنسټ جمهور رئیس ورته مېرمن شکریا بارکزای په نظر کې نیولیاو اجرایه رئیس ورسره مخالفت سرګندوي ستاس ورځونه او ستاس غبرګون په دې اړه کدا کمیشن سره جوړ شوای دا د اساسي قانون د 38م ماده پراناتی جوړ شوای د سیتبې د ترکیبې جمهورري اجرایی رئیس ترمن سپتاو فکه را مو سره شوای دا او وخت سياسي قانون جمهور رئیس د صلاحیت ور کړې سي کمیشن جوړ کی تبي د رئیس پر تعینې دوکه هم د صلاحیت د جمهور رئیس سره رئیس بورټ ټاکي او ماوین او دغه تر څنګه منشیان او غریب ورټ یعنی <تصفح> <تصفح> تاسو د مخالفت منې د مخالفت موجود ده نو د مطبوعاتو طریقو سویل کیږي او خلا د د د اجرایا رئیس واندویان هم مطبوعات کیسه خبری کوي پر غیباندي تاکید کوي چې د کمیسون د رئیس پرهbeta باندې توافق د دواره ترميز وجود نه درلوده ها ها د ولسمش غني دوه هم راستيال سرور دانش ساي بولي چې دولسي جرګې انتخاباته په پراتونکو دیا لسو 15 نويم المريض کال کتر سره شي کدا ټاکنه دومره ود ژوندي اغيز وي په هيواد باندې ستا په نظر څه وي ساي که زه غواړم مختصره معلومات خپل وطن والو ته ورکم چې حدود درې مهشتمه کوي د ټاکنو خپلواک کمیسون رهبری د افغانستان ولسمشره سره لیږدنده ده او د ولسیجرګي او د ولسوالۍ د انتخابات پرابته خپل چمتووالۍ د افغانستان جمهور رئیس پپښناجی طرح کې خوده لیدنه ده تہ کو نخ خپلوا کمیسون آماده ودی ته د سيپ دیر لسو سره یو کال کې د اوډیسیجرګي اوډیو رسوالې انتخابات اثر ته ورسيږي ولې <applause> مکلفت د حکومت د سيډي لپاره پوذي چې اماده کی <applause> او غیر څنګه نور کوم مسولیتونه سي حکومت پوری مربوط دي حکومت د غیر تعهد او کې ترسو د ټاکونو خپلوا کمیسون خپل آمادهګي <applause> د انتخاباته لپاره 1970 نه ورځې پورې هم متاسفانه په دې رابطه دي, رابط دي په افغانستان جمهور رئیس د ټکنالوژیک خپلواک کمیسون سره پر دې مسایلو باندې کوم بحث با نه درلودلې او دا لا تر اوسه هم معلوم نه ده چې دا په نظر خپل د حکومت یا د دا دولت دا اوسې یا به د دوهم ریاست <مت> نظر و شي bale sir ta su په خپل د انتخاباتو په سیستم کې د څډول اصلاحاتو غوښتونکو یا تاسو په نظر کوم اصلاحات حتمی بلل کیدای شي په دې حساس وخت کې وخت هم کم دا او شرایط هم سم نه دي او زمينه هم دومره چې باید ورته برابر وي نه د برابره شي یو خبر سيزه غواړم خو خپل وطنوال ته وایم اقداد سي حق می اړې انتخاباته او توقوسي د افغانستان اولسکی په ویلي شرایط کې هغه ناممکن ده اولنداسي په افغانستان کې سرشمیرنن نشوي دومره په افغانستان کې الکترونیکی تڅکری ندی بيشل شوې او درېم د هام څه په افغانستان کې لا هم نه امني او وجود لري او زور واقعي وجود لري نو په دې اساس پميري شکر انتخابات سرته رسول ناممکن خبرده ولدي هر انتخاباته نه ورسته ارزونه د تیرې دورې کیږي سدا هم د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون د 2013 کال انتخاباته ارزونه وکړه او مثبتې نقطې او منفي نقطې په ګوته شوې د لپاره همداسو عملا په کمیسون کې کار روان دی چې د خپلوب د ټ ټ دو پرابطه باندې باید کوم کارونه سره تو رسيږي د عامه هوونه پرابطه باندې کوم کارونه سره تو رسيږي د ناظرینو مشاهیدینو پرابطه باید و شي د ماخا څوک کارمندانو د استخدام پرابطه باندې باید و شي ان په مختلفو اړخونو کې هم دا و وس د ټاکنو خپلواک کمیسون چې مد بین ملالي متخصصین سه د ټاکنو خپلواک کمیسون کې اوجود لري په دغه کار راوندسه مونږ څنګه کولای شو سي تر خوونه انتخاباتو بهτερα انتخابات په آینده کې ولرو او تاکیدن یا تکرارن غواړم اوایم چې هر اقسس د انتخاباتو پرابطه باندې او نظریات وجود ولدي اقبله ټاکنو خپلواک کمیسون ته ورکوږي تر څو ټاکنو خپلواک کمیسون پر راتلونکو برنامو کې ده غینه دي دی زیاته مننه کوم د ټاکنو د خپلواک کمیسيون مرستيال عبدالرحمن هوتکی سب کور مودان او خپل چارو کې بری علي اوسي